سلامونه او احترامات ملګرو، دا شی بیز اف اوکلند نیوزیلند کې ولاړې ما د سټډن جرنالیزم په لړۍ کې. تاسو زما تر شالي دی شی ګلن ایډن کباب په نوم باندې د پاړه چینار د سیمې د زیږیدلې یو پښتون دلته یو دکان را جوړ کړی دی چې په هغه کې ټول فاسټ فوډ دی، خواوشا د دیرشو نه زیاته د دې مینیو دا په دې کې مختلف څیزونه دي. د ګلن ایډن کباب په نوم باندې د نه یوازې دلته شاخ لري بلکې درې فرانچایزز په اپلند کې لري او یو بیا زمونږ په خيستا پاړه چینار کې هم دی. د دا ویژن سره مشن سره د څه کول غواړي او بیا په 13 دا خبره ده یادونه وړ ده چې دا دلته باقاعده په نیوزیلند کې رجستر دی د دا فرانچایز او دی غواړي چې زه د دې د لارې د پوره پښتنو په خېګړه باندې راشم. دا خبره هم یو مونږ ته وکړه چې یو ورځ دی داسې ساتلې ده چې د هوملس خلکو لپاره، د اتوار ورځ د بیکور خلکو لپاره، د بیوسو خلکو لپاره دوی د پنځ نیمو نه د وو بجو پورې فری اف کاسټ بغیر د یو روپۍ نه دلته خوراک ورکوي. دا پښتنه جذبه ده، دا د اشر د کلچر ژوندي کول دي، دا هغه پښتون احساس دی چې په نیوزیلند کې هم دکې هغه جذبه شته دی. زمونږ زهیب بنګس صاحب د دې بنسټګر دی، د دې پاینیر دی. دی به پښتو چې په نیوزیلند کې پښتون کاروبار استبلش کول څومره ګران کار دی، مخکې د مقاصد څه دي. ډاکټر کرن خان صاحب را سره ولاړ دی، هغه به هم بیا په دې باندې لږ رڼا چې زهیب صاحب په خیر راستنی وشي. غریبانو مینا را سرا وا غریبانو سپورٹ آدی کی جاری سکی اگر دوپہر مجھے ہو کہ ہوم لیس تھا وہ نیڈی دوپہر فری فوڈ مو شروع کرا لگا ہاں 2017 نہ تنن ریزی پوری مو فیڈنگ فار ہوم لیس سنڈے 5:30 نہ 7 پی ایم پوری کو وہ دم فور ایور یا خیر ہے کم سے کم شاپ کھلی ہوئی تھی کم سے کم فرنچائز دا پاڑا چنار کیوں دے دا پاڑا چنار کیا مندا شی فیڈنگ فار ہوم لیس دے 5:30 ٹو 7 ہاں ایمو نشان دارے چھ تا بزنس کولاو شی نہ غریبوں تا دو خوراک ورسی جی فری بنگ صاحب عموما خلق چې بار وطن تراشی مور پری دی پلار پری دی بچی رونه خویندې اغه روزګار کول غواړي پیسې ګټل غواړي خو ته په مسافرۍ کې هم دا احساس کې نو دا کومه جذبه ده ژوند لاند دی کنه سبا چاله دلې سره د مینې سبا مون نه دلې دلې مو باندې خدای پاک دور رحم راکړې دې سار سه روغ راکړې دي اها وخت یې سترګي ارڅ صحت ټیک ټاک لرو نندي پر راکړې دي سمو نورو د پاره مهنت انسانيت پکار راځي انسانيت پاره په غور روشو اغوی سره ټول خلک واج ځان نه وبس اغوی ته ویل په دغه څلورو شاخونو کې تر اوسه پورې څومره خلکو ته د روزګار ورکړی دی روزګار په سونو خلکو کار او روزګار ورکړی کړی دی پارت ټایم راشي لوډ شي بریک دی کاروبار اها مطلب هغه سارا سارا مو د ګایډاین سویر کړی سمو سره چا کار کړی دی اغوی بزنس سکول او کړی اها نو ورته ټول طریقا خېلی دي سمو سره کوم چا کاروبار کړی دی مو دی دي نه دا د سیدا د سیټی کې ته فیوچر کې کته دا بزنس غوړي یا ته خپل بل فیلډ ته تل غوړي تا غا کولاو بلند ټکو کې پښتنو نورو ځوانانو ته مسافرو ته یا څوک چې بهر هیوادونو ته راتل غواړي هغه ته بس پیغام ورکوي مینی سره اوسی او بل دی ټولو خدمات وګوندې پارس دی د پښتونه ټول پښتني دا پښتو مو په پوزيټيو پوینت باندې اورسیز کې خلکو ته وخه یو انګريزانو ته وخه یو نه مو نه د شتګر دی نو بل چې یو نه بل چې یو نو د مینی ورکون کې خالق دا غب لیبل مو ځانو نه لري کو بغا په د خو کرونو باندې لري کوي شو په بادو کرونو باندې نشو لري ډیر مینا او احترام ډیر محترم زوی بنګس صاحب ډاکټر کرن خان صاحب تاسو ولید د دې کاروبار په کې مېرمنې کار کوي جنکې کار کوي بيدل تراغلې خپل نظر شریک کړي افسر جان زهیب بنگش سي دي اول خدا د چې مونږ خو د لری لری نه په ټلیفون باندې او دارشد خټک سره په واسطه باندې دیو بل سره دا چې ملاو شو رابطې هم جوړ شوې دلته چراغ لمه د هنر هم مخ په وړاندې وړي د روزګار هم مخ په وړاندې وړي د دلته بلا کورنۍ ساتي کفالت کوي او پانه چینار غونډه کې خپل سیمه کې د خیر او د برکت غلاسونه وګد شوې دي کنه د خپل خلکو لپاره نو ماته د اباسین صاحب شعر را یادېږي اباسین صاحب لیکي چې څوک چې د هنر کاله په کور لري څوک چې د هنر کاله په کور لري سوال نه پیدا کیږي چې نه هر وو نو بنګس صاحب سره دغه هنر دی خلکو ته د کار د روزګار زمينه برابرې
او دام سوال نه پیدا کیږي چې دغه نور نه هر پاتې شي ځکه دغه قصې مونږ اوریدې د دلته په پارکونو کې پاتې شوی دی د هوم لیس چې پوری نه وي په سړکو باندې پاتې شوی دی د سره چې چا چا خکړی دی د تاغم معلوم دی په آسٹریلیا کې یو کاکا سره خبرې کولې ما ته وی چې یو څه وخت د پارک نه وړو ما خپل کور ته کنه نو دا خپل ملګری ځان سره یاد ساتي دا د اعلی ظرفی نه خدا دا د لوی سوچ او د لوی فکر او د لوی د زړه خاون د مالک نه خدا نو زه بنگش له خدای پاک خوشحالي ورکی نور غمونه دي د پښون کې نه مونږ راغلو زموږ ملګری شو مونږ به کوشش کوو چې خپل پښتونولي خپل ملګری ورسره وپالو چې څه هم زموږ کېږي ګوره مونږ د ایډن کلین ایډن کباب په حوالہ خبره زکه کو چې په دې سړی کې ظاهر ده کنه دې د پاره نه چې دې به مونږ له دې خبرې کولو پیسې راکړي د دې لپاره چې په نورو ځوانانو کې دا جذبه پیدا شي نور ځوانان چې دي چې د دې لپاره چې نورو ځوانانو کې دا جذبه پیدا شي او زه بنگش صاحب وای چې کم ځوان زمون فرانچایز اخستل غواړي زمون سره د ډیلینګ کولای شي مونږ ته ایمیل کولای شي زمون په ټلیفون رابطه باندې رابطه کولای شي که زمون فرانچایز په کاري په دغه نوم باندې په هر ملک چې مونږ سره ډیل کولای شو هغه ډیل به هم د خیری کارونه به هم د خیری زه خوشاله مې د سیمګرو تدیر زیات خوشاله خوشاله اوسې ډېر مینا او احترام قدرمنو ګلن ایډن په نوم باندې دادو زهیب بنگس صاحب هغه یو لوی خېګړه ده چې په دې کې په سونو پښتنو ته روزګار ملو شوې دي خلکو کارونه کړی دي به خپل واړه واړه بزنسز هم د دین استابلیش کړی دي که تاسو غواړئ چې په یوشتمه پیړۍ کې پرمختګ وکړي برمختګ وکړي واړه واړه انیشیټیوز باخلی دغه سی بزنسونو ته بغاړه ورکوي او هم داسې خپل د ځان د قام د وطن د ولس او د پوره انسانيت خېګړه کولای شي د اکلند نیوزیلند ګلن ایډین کباب د دکان نه سټیزن جرنالیزم پاتره سي افسر افغان ته اجازه تراکې خاط اواده او بریالي اوسي.